أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لك ذات بيخان دا طول زمونغا بلاران دي زمونغا دا دين كار خي دا دين كار جي تو خي ودي دا بلاران ويريشي لك جي هر كونة كونة دا الله دا رضا پار دين لك سوك لگي كنا نو دا زمونغا مشاران دي دا زمونغ بلاران دي دا زمونغ روريان دي دا خي و ترتب سرا كنا نو دا جي کم دا زمونغا روحاني بلاران دي الله پاک دي خوشالة او تارو تازه ساتي دغه چې دین ډېر په مهنت سره راغلی دی او بیا دا تبلیغ والی چې کوم دی ګرځي را ګرځي او زمونږ د پاره چې کوم دی موږ ته یو ښودنه کوي خپل اسناد او بل د اطلاع نو فرمان تذکر پسې یو شعر ویم د مولیانو پسې یو شعر جوړ کړی وی اوس ته چې کوم دی تبلیغانو پسې رد بد شروع کړه فرمان تذکره اوس ته تبلیغانو پسې رد بد شروع کړه فرمان تذکره اے دما د غن سره ته د سړي بچی نه جوړېږي په سړیتوب نه پوهېږي د سره اے فرمان تذکر زما د غن سره زوی نو ما در مخامخ ملاقات وکړه په دې غن باندې راوړم فرمان تذکره زما د دې غن سره ته جوړې په سړیتوب نه پوهېږي تذکره زما د غن سره اے فرمان تذکره د نه سړي زوی تر اوسه پدې چې کوم دی ګډې وډې وي خلک به تر پسې کېدو د غن سره او که په مخ راغلې د غن بدل کې